بسم الله الرحمن الرحيم حمد و مصلي محترمين و محترم رو دبشتنا كليدا تداغ يوم عشورة و سر روان دادا لسم محرم تشيغان پا داغ ورز باندي ما تم كوي زانون وهي پا چلو پا زنزران باندي او غم جوري و داد امام حسين رضي الله تنو دا شهدت ورز دا آیا داغ ورز باندي صرف دا امام حسين رضي الله شهدت سو دي كده دي سر نور هم سداس تاريخي واقعات تردين محترمينو دا لسم محرم يوم عاشوراء ډیر تاریخي ورځ ده او ډیر عظمت ولا ورځ ده ډیر عظیم شان ورځ ده او د دې سره ډیر تاریخي واقعات تړلې دي زبر تاسو ته یو داسې تاریخي واقعات بیان کوم چې هغه دغه ورځ سره تړلې دي او دا ډیر لوی عظمت ولا ورځ ده ځکه په دې ورځ باندې دروژن ول ډیر فضیلت راغلي دي دا صرف شیګان اوس دغه ورځ جوړه کړل چې دغه د غمو د ماتمو د ځان د ولو ټکولو ورځ جوړه کړه او د دې اثرات پر مسلمانانو هم پرې وتلي دي په دغه ورځ باندې اول یوم عاشورې په ورځ باندې اسمان او مځکه قلم حضرت آدم علیه الصلات وسلام پیدا کول سوي دي دویم په دغه ورځ باندې حضرت آدم علیه الصلات وسلام توبه هم قبول سوې ده دریم په دغه ورځ باندې حضرت ادریس علیه الصلات وسلام اسمان ته پورته کول سو څلورم په دغه ورځ باندې د حضرت نوح علیه الصلات وسلام کشتی د هغه خطرناک سیلاب سره محفوظ سوله پر کوی جدي باندې ودرېدله جدي غره باندې ودرېدله پنځم په دغه ورځ باندې حضرت ابراهیم علیه الصلات وسلام خلیل الله جوړ کول سو او هغه ورې په چې کوم نمرود ورته بل کړی او هغه پر د باندې ګلی ګلزار سو شپږم په دغه ورځ باندې حضرت اسماعیل علیه الصلات وسلام پیدا سو دي و هم په دغه ورځ باندې حضرت یوسف علیه الصلات وسلام د کیدخانې څخه آزاد سو او د مصر حکومت ورته میلاو سو اتم په دغه ورځ باندې حضرت یوسف علیه الصلات وسلام د حضرت یعقوب علیه الصلات وسلام سره ملاقات وسو یو ډیر عرصه بعد په دغه ورځ د دې ملاقات سره وسو نهم په دغه ورځ باندې حضرت موسی علیه الصلات وسلام او د هغه قوم بن اسرائیل ته د فرعون د ظلم څخه نجات میلاو سو دغه د ظلم څخه اخلاص لسم په دغه ورځ باندې حضرت موسی علیه الصلات وسلام باندې تورات نازل سوی دی یو لسم په دغه ورځ باندې حضرت سلیمان علیه الصلات وسلام ته بدشاهت میناوس دو لسم په دغه ورځ باندې حضرت ایوب علیه الصلات وسلام ته د سخت نه جوړی سره شفا نصیب سوله د لسم په دغه ورځ باندې حضرت یونس علیه الصلات وسلام سلویش ورځې د مای په نس کې او د هغه سره ازادي ورته میلاوس سوله د هغه سره راوېستل سو سوالسم په دغه ورځ باندې حضرت یونس علیه الصلات والسلام د قوم توبه قبول سو او د هغه څخه عذاب لیرې کول سو پنځلسم په دغه ورځ باندې حضرت عیسی علیه الصلات والسلام پیدایش سوې دي شپاړسم په دغه ورځ باندې حضرت عیسی علیه الصلات والسلام د یهودانو د شر څخه الله خلاص کې اسمانونو ته پورته کی ولسم په دغه ورځ باندې اول وار باران رحمت سوې دي اترسم په دغه ورځ باندې قریش خانه کعبه ته باندې نوې غلاف اچاوي او نو لسم په دغه ورځ باندې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د حضرت خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها سره نکاح کړی ده او شلم په دغه ورځ باندې کوفیانو هغه د کبازانو امام حسین رضی الله تعالی عنه شهید کړی دي یوشتم په دغه ورځ باندې په د یوم عاشورې په ورځ به قیامت هم قایمیږي نزهة المجالس جلد نمبر اول صفحه نمبر 323 323 معارف القرآن سپاره نمبر یولس آیات نمبر اته نوي معارف الحديث جل نمبر څلورم صفه نمبر یوسل اته شپېته نو محترمینو دغه ورځ ډېر عظیم شان او ډېر اهمیت او عظمت والله ورځ ده په دغه ورځ باندې باید روژه ونیول سي په حدیثو کې راځي یا د دغه څه یوه ورځ د مخه یوه ورځ بعد کې ځکه یهودیانو به هم د دغه ورځې روژه نیوله چې بن اسرائیلو ته د فرعون د ظلم څخه نجات میلاوس نو د دې په خوشحالۍ کې به دې روژه نیوله نو نبی علیه الصلات وسلام فرمایي چې ته یوه ورځ د مخه یوه ورځ بعد کې روژه ورسره نسې نو سیده به دوی سي بیا به د یهودیانو سره مشابه نه راځي وسلام.